نن د کابل د سرویسونو پر یو کاروان چې د پولیسو شاګردان انتقالول غبرګ ځانمرګي بریدونه وشول. هندوستان دوه ځوانان وروسته له هغه نه اتلان ګڼل کیږي چې د اودیشه په سیند کې 15 ماشومان له ډوبېدلو نه وژغورل. برطانیه د لندن د پخواني ښاروال بوریس جانسن دې اعلان چې دی به د محافظه کار ګوند د راتلونکي مشرتوب لپاره هڅه نه کوي سیاسي ماهران سخت حیران کړل. د چین د بهرنیو چارو وزارت بیا ټینګار وکړ چې د ملګرو ملتونو هغه راتلونکي پریکړه به ونه مني چې د دغه هیواد د جنوب د سمندرګي د لانجې په برخه کې کوي. فلیپین ولسمشر بینینو اکینو له خپل څوکۍ نه د یو لال مراسمو په ترڅ کې استعفا وکړله او قدرت خپل ځای ناستی رادریګو ډټرتا وسپارل.